چې در لاخلم کنه هغې وړو سترګو کې ویل خدای نه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وتعز من تشاء وتذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. گران محترم سیماب صاحب او دانش صاحب نجیب لالا داسې د دې نورو ملګرو ډېره مننه کوم ستاسو هم مننه کوم. نو د وخت سپېړې که هر څو مې غېږ کې ونغښتلې خپلې نیستایله مې کمې سر او شڼه ډېره وکړه. بدو حالاتو نه به داسې بې وسی تېروم لکه چې څرنګې غنم د جرندې پل نه وځي. اکبره ضرورتونو هم بې ځایه رانه جبې وکړې چې چونګ وړه ونه خورم لپې لپې خاورې وخورم خو چې د معذورې لور ارمان رانه نیمګړی نه شي. د خپل کامران د خپل ویرجن داستان دا لنډه کیسه چاته وکم چې یوه ورځ خپله معذوره لور مې ښار ته بوتله د دم درود او د سختونو نه واپس چې راتلو هغې زما د لاس لستوڼی ما نه کلک ونیو. بیا د دمګري نه چې څو قدمه مخکې لاړو نو په کړۍ کې ګرمې پکوړې پخېدې. لور مې اصرار وکړو چې ما نه پکوړې واخله. ما پې ځان غلی کړو د ډېرې تنګدستۍ د وجې خو هغه لوږې ونیولې. بیا یې ضد وکړو چې بابا ما له پکوړې واخله. هغې په سپورو شونډو باندې ډېر وویل خو ما زړه کلک کو بانه مې ورته ونیوله چې دغه مخکې بل دوکان کې درله اخلم لورې. هغې به شاته کته او ما به مخکې راښکا. هغې به شاته کته او ما به مخکې راښکا. د غریبۍ مېرمنه واخلم د نیستۍ مېرمنه سړی به خپل بچي ته وسوځي په سروس کروټو. د غریبۍ مېرمنه واخلم د نیستۍ مېرمنه سړی به خپل بچي ته وسوځي په سروس کروټو. چې د خوراک هوټل به راغلو ما به لور په غېږ که او سمدستي به مې په مخ ورته څادر واچو. ولې چې هر هوټل کې سیخ کباب چرګان ځوړندو. ولې چې هر هوټل کې سیخ کباب چرګان ځوړندو د بې وسی سپي ما پسې په ټوله لار غپېده. د بې وسی سپي ما پسې په ټوله لار غپېده. خو بدې ورځې راته لاره چېرته نه پرېښوده. دانش صاحب د ډېرې ستړې نه وې هم له غېږې نه کوڅوله چې چېرته لاره کې څو نه ګوري او ونه غواړي. د ډېرې نجیم لالا د ډېرې ستړې نه مې هم له غېږې نه کوزوله چې چېرته لاره کې څه ونه ګوري او ونه غواړي. خو لیاقت صاحب خو څو لازې پسې څادر د مخ نه لرې کړلو. زه داسې سړی چپ کوم ښه خو څو لازې پسې څادر د مخ نه لرې کړلو او ناڅاپي په دوکان کې په ګوډی نظر شو. ویلې بابا ما له ګوډی واخله. صفدره که مې هر څو ورته بانې وکړې ما ورټله خو د خپل ضد نه غړېده. بیا په سلګو شوه راته شوره معلومه چې مې نور پې باندې وس نه رسي. زه په چلول مې تېره سترګو چشمې لرې کړلې. چشمې مې ځمکې ته خطا کې ما پېخپه کېښوده چې په بازار کې بیا ګوډی ته چېرته ونه ګوري. ما د دې ویرې د معذورې لور چشمې ماتې کې بیا ما به سر که رانږدې ورته مې ښه وجړل چې درله اخلم که نه هغې وړو سترګو کې ویل خدای نه هغې خو څو لازې پسې څادر د مخ نه لرې کړلو او ناڅاپي یو دوکان کې په ګوډی نظر شو. ویلې بابا ما له ګوډی واخله. که مې هر څو ورته بانې وکړې ما ورټله خو د خپل ضد نه غړېده. بیا په سلګو شوه راته شوه را معلومه چې مې نور پې باندې وس نه رسي. خو زه په چلول مې تې د سترګو سرفروشه چشمې لرې کړلې. چشمې مې ځمکې ته خطا کې ما پېخپه کېښوده چې په بازار کې بیا ګوډی ته چېرته ونه ګوري. ما د دې ویرې د معذورې لور چشمې ماتې کې بیا ما به سر که رانږدې ورته مې ښه وجړل چې درله اخلم که نه